الرحيم سيد بخاري جل مردود والدرش قدم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. قال حدثنا عبد بن عثمان قال اخبرني ابي عن شعبة عن ابي اسحاق عن الاسود عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم اجمعين عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قرأ والنجم فسجد بها وسجد من معه غير أن شيخا أخذ كفا من تراب فرفعه إلى جبهته فقال يكفيني هذا. قال عبد الله فلقد رأيته بعد قتل كافرا. عبد الله بن مسعود سے فرمائی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مقام معظمہ کی صورت نجم تلاوت أفرأيتم اللات سنگرازی والعزى ومناة الثالثة الأخرى. بس لدغ ذكر رسول الله مبارك وقفوك الشيطان أخير قرب داغانا من الشر وغير الشر مجسمة النبي صلى الله عليه وسلم في دوجتك عليهم تلك الغرانيق الغرى إن شفاعتهن لترتجى بعد شتر الدم بغرام بدابوتان جبي كلا بدون شفاعت امتنك وكيديش دي بهم شفاعت بخلو بربار کی وكافران جلالان أولي وجد بدون المظلوم أبي بعد ما نبو جبال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بدون المظلوم بطان أبي بطل كروس كتير بيان كري أبي نبغى بصفتكم وصلاة خير من بدأت سجدان وموافقة ببكي بزمين أصنام صفتكم من بدأت سجدان لدو وسجدان إنس والجن ودغ ذكر سمر دون خلقه ودغ ذكر بارزين بدا كافر مشرك أن يوم خلق ظالم بالضغطة بلده ودوما كبرجنه شدلي بخير على استوقفت يدومنا بس تنبيك يوم بجوي ما دا سجدان نقرأ ما دا سجدان عبد الله بن مسعود سيقول كبيا موقته سبب كفديك كافر قتل كفر الناس كافر دنيا العالم ده ذكري بيرو غطو لنا وغلطي كودا أنا يوجد بعض النبي صلى الله عليه وسلم زبان اختيار موته أو شيطان بابوها زبان قبول وجه له شباب دول جن شفاعتهن لترتجى ناريس ويدوك ده بدون نصوص مخالفة. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان جريث لبسك إلا عبادك منهم المخلصين شيطان أخبر ويجيكم ستان منتخب شدد الدلان دي والمخلص المخلص بفتح اللام دي كتاب شنكري منتخب كل دي قريبا ما تسلط جون بنسوري ونشوي فدغه موضوعي خبرې دي غلطې خبرې دي رکیکې خبرې دي کمزورې خبرې دي صحیح دغه وه چې ما درته وایي زه ورپسې شابه ګوره ورته ښه نو څه وایي چې نبي علیه السلام ونست والنجم فسجد بها سجده یې کوه هلته او سجده ورسره وکړه چې د ده سره غیر د دې نه چې یو بوډا ارامي ومن خلف وافته وکف یو لکه خوري هغه چېرته کې تنبیه کاوله چې ما ته دا کافي کېږي ده عبد الله بن مسعود صاحب چې ما د رسول الله ته ویل پس د دې نه چې قتل کړی زه کافر کوم بدل کې الحمدلله ټول الحمدلله. وبه قال اخبرني ابراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن يوسف عن معمر عن هشام بن عروه قال كان في الزبير ثلاث ضربات بالسيف احداهن في عاتقه قال حضرت زبير رضي الله عنه چې کله دغه د درې نښې د زخمونو د ټول غټې نښې پکې وي یو رب هم چې و سمکن هذا في عاتقه قدوم نفس كده ذكي وسم ضربه كيف الأسد والأسرائيل قال يقول إني كنت لأدخل أصابعي فيها ما بلوني كنت موجودنا كل ما زخم كسم قلوبات الشيء الولاء صاحبان بالحساب دا سيزون ديني كتاسي كتلي سوك جهادوني كده غشوي أو شاكلين لغون وغير تدرس كلي وشوين ورا الصربة سره جوړه درمونه د زخمونو د کم نه دی دا په دې کې دی کته هم دي کړي چې نه بل ته یو کې چې خپل زخمونه اجازه دا زبر ته دی اته باندې گزار کړو او سم کم پاتې شي او د نو دې ته ور داخله وي ادا
إحداهن في عاتقه قال إن كنت له الخيار أصابعي فيها قال ضرب سنتين يوم بدر وواحد يوم أعتقد أحد. ظالمة وتوقف القرآن رسيب ترجمة الباب سر مناسبة أبا زيد أولو بوقرب يرمك وتلقيد له خبر بعد كل شيء أو يرمك فعرف بشام كي يزول سخت جنب بشيء والمسلمانانو للأخكار بكيسيرون بهركل درمیان کی اور خلافت میں مرتمن سے دور کو بجنب شو جنگی يرمك وذلك صحابون رب لهم يا محمد يا محمد يا منصور أمته بالفاظ يقولي فتور شام بواكيد بالي كلي ابن كثير کو اخبر مشهور تاریخ البداية والنهاية كمل كلي أهل السنة والجماعة كلمة سنة مراد سنة مستقل فقهاء المسلمين النبي والجماعة مراد سنتنا سنت بمعنى طريق أو طريق أكيدوني تغلار مراد فالنبي عليه السلام أكيدوني تغلار كما نقول وصحابون يقول وبرع مراد وقالوا أكيدوني تغلار كبوت وغوغي يعني على تغياب بعد الوفاة يدور جراز الأكونة استعانة واستغاثة أوازنا رسول الله مبارك تكوين يا محمدان الشرازي يا محمد تقار من أمام فرد من فوق زمن سوي تقار يا محمد دارزي تاسو په دغه ټکنه ویل چې تفتحو بالحق ولف الاستغاثه من أمام فرد مفتوح من الاستغاثه فسبب دون الحق يدو بالف الاستغاثه بالفصيل دا الف الاستغاثه راغلی الاستغاثه استفعال بعد سنه تابع طلب دپاره دی طلب الغوستوي رئيس مبطل في إطلاق بمثبت دا مبالغة كيني لك حمل عدل تزيد بانيش مبالغة كيني فخبر باني كيوشو أكشر فقط أتاك الغوث شرازي كنا بإطلاق وبحمل مبالغة كيني مبالغة حالة دغياكي بعد الوفاة استغاثة قطوة وزوية سنبين سابقا وعلى سنة الجماعة برسول كيف قواعد وأعمال الدوار كذا سيد الكائنات وبعض الصحابة لا رنيوي باب لسنة الجماعة. زواج. قال عروة وقال لي عبد الملك بن مروان حين قتل عبد الله بن الزبير يا عروة هل تعرف السيف الزبير قلت نعم. كان شبه ده هو فاتشو زبير رضي الله عنه. وده غزو عروة عبد الملك بن مروان من جبطلان غتون فيجني أول شوائي. قال فما فيه سنخة كثيرة إما يكون فيه فلة نبيك خاتونة لخاتونة هاي أفتر الله أمامك بمشيك ورزد الرضا قال صدقت بهن في الاشتاد والبالك يا خاتونة بي مات زينة بي رجبين من قراء الكتاب دولي باغا آتس كده خطن درميان كي كباتو جنگل بلخكرو أو دوز دروهي يعني بوجه نباسشه بخاتون فكرالين أبي عبد الملك بن مروان نغتون ولك عروة قال هشام راوي فأقمنا ومن هذا قيمة لغوره قوتنا من قيمة لغوره بينما تختل برميانك 3000 روپي وأخذه بعضنا بعض وارسان نغتون وارستلا وتدريرنا 3000 روپي قيمة لغوره أغير چوارستا باقي 2000 روپي ورکی چهنا توالي أكيد 3000 روپي ولو وددت أني كنت أخذت وكاش بعد بركة تورو وما بطلار وبدر كي تغيبني چې د برکت په نیت باندې اغستو د ارمان چې کوي نو باندې السنه والجماعه د تبرک او اظهار کې چې کاش کې د برکت نه حاصل کړو د بل باندې لاړه بلبل مې واغستا ولکه پوه شوي زواج. وبه قال حدثنا مروان عن علي عن هشام عن أبيه كان سيف الزبير محلا بفضة قال هشام وكان سيف الزبير بيوان تلموشوا دمي بعد سپنزر چروشو هداية لكل چې مقدس کې نه کنه نور خیر دی چې د الله ناس کې د نویل ذکر سره سپین نه نور خیر دی کاش ماشه نور غمین مخونه عرف وهلي شوه محلا بفضة قال هشام وكان سيف عروة محلا بفضة وبه قال وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه أن أصحاب رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أولول زبور سبتك ورزد يربوك ألا تشد فنشد معك فقال إني إن شددتك طبعا لم يجد شمونا استعمل برتاكك بكافر مملوكه لا هو قوتنا إن شببت قضاء ما هم بيت جورك
او ذکر ملکن بیا کذبتم او تاسو بیا یعنی خلیفتم او مرست تاسو کړی شي مات ورواچو وزن ما आवाज بیا کوي نه دی فقال وانا فلوزوران بشمتانا وقسكين يزيزو فحمل عليه ابن زبير بالمعنى ابن زبير سي ابن زبير بك زبير دي زبير دي زبير سب حمله کو بکافرو حتى بس مزدت حمله شق صفوفهم كما كافران صفون يقولوا شلوي على المسك وزو فجعل ذهب من أحلى ترشو وبشاطئ كتو وما معه أحد من الجنة والسويون ودور قرينا من الجنسة بعضان تقريبا به ثم رجع مقبلا لا ترى توشو مخكوم جو فأخذوا بلجامه كافروا لبيانه لدبر أقصى وادي كلكين لي فضربوه ضربتين ضد زارتتنو ودي صلبان مزبوط والو بينهما ضربة أو غضوب الظالم المسكي وذل زخمه ضربها جداد خوريو ورز بدر مدري زخمه ورباندي زوتوف زواي قال عروة كنت أدخل الصابعين لازم انزل وركي ما بكلار بزخم بنخكي خاتكي بيتم وربن كولي في تلك الضربات ألعب ما بلوغي كولي ما شمان باسي كيكنا سپلار کی زخمی زوا سوګوري نه خمخه او پاره دی بابا باوی بابا بابا سي بابا ناس یو تا ته دیو په دغه یو سمونه راځي خبره کړي بابا ته تاسو کوي قال عروة وكان معه عبد الله بن الزبير يومئذ وهو ابن 10 سنين فحمله على فرس ووكل به رجلا وبه قال حدثني عبد الله بن محمد سمع روح بن عبادة قال حدثنا سعيد بن ابي عروبة عن قتادة قال ذكر لنا انس بن مالك عن ابي طلحة ان نبي الله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم امر يوم بدر ب24 رجلا من صناديد قريش فقذفوا في طوي من اطواء بدر خبيث مخبث وكان اذا ظهر على قوم اقام بالعنصة 3 ليال فلما هغه چې وای کنه قال وروا وكان معه بمن الزبير نبغى سره د مینه وځان سره بوتلو هو لکس کالو په تاسو باندې ځان سره څور ته بیا له چلې مو په کارو په زمای ورزي په خیال ساتي ها یو بدینه رئیس ها اوکر بني رجلا أبيان دوي تحدثنا سعيد بن أبي عروبة قتادة أو تشمت ذكر كل أنس بن مالك رضي الله عنه أنا بطلها تنبي الإسلام والسلام ورب قرص دبر وشر الأسفسان رجلان بعدي وسرباران بقريشنا نعمل هذا كل شيء كله كله دبرنا شاخ خبيث كله أو مخبث وخبر بعدي كل شيء يعني أخبث وكان النبي صلى الله عليه وسلم هذا الدور إذا ظهر جكنا بني غالب شو ويقول ما من جهزك به يعني ميدان كبدو وزوارا ولا دانش ميدان دو بدو فارن دو نفتو باس من قلب درمان دوراني لا دريم زموتان تفروت إذا سبحانه أزي نور الناس تخوان بس زمنا دريم زمان توتر مالك أولي بدر كم ناس وان فلما كان بدر اليوم الثالث كان جبريل ورزراغا وأمر يكون زمان الشغلان برابرة الشامي وشب عليها رحمها أبار وبانيوتا والليشو ثم مشان بها سواء تسريكين استرعوش واتبعوا أصحابه صحابة كرام مركسيش وقالوا ما نرى صحابه يشمون بمان نقر ينتركوا كبير روان ولا لما بحاجته مدر بعد ما نقول بصحاجة روان بيسي كسشتا حتى قام تربيش ودرده على شقة ركي فتح مران بسر بكاف فالسن طبعا كنود كد كد جواسر اسم الباران مكافر بان سنادين تقريش باتراتو فجعل يناديه فأولا بدوچ وزن يتقوى بأسمائه تمام من بابي وأسماء أبائه تمام بقران بابي يا فلان ابن فلان ويا فلان ابن فلان أيسركم يا فلان يا بفلاني زوان أي تاسو كشاري أنكم أطعتم الله عبار دانستوي كنا فدې خوشاله کنا چې په حق الله باندې نبی صلی الله علیه وسلم دا ورمانس درځي کنه درځي زلاو فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا تسيقين من بلدي أنا شو أبوك وزمو سر ربي كريم زمونغا فرشتة
فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا فسيأتي منزل به رسول الله كريم قالوا سراس رب كريم فحقق اشتاقنا قال فقال عمر يا رسول الله وانصر هواه باسي فاسباب السماء موتاي حضرت عمر فاروق صاحب ورته ما تكلم من الساعة تولي خبرك يا رجل سرا لا تكون إلا رواه في الله شرف لي فقال النبي صلى الله عليه وسلم مبارك عليه والذي نفس محمد بيده قسمت بخليج نفس النبي عليه السلام ذا بقيت بلا كيف كده ما أنتم بيسمع لما أقول منهم تاسودر أولدن كده بارسول الله بزيدي توايم يعني تاس نبي نور أولدن كده قال قتادة رضي الله دعوة تخبير بكل دعوة قتادة طويل وبركين بيخا سيد بخاري دعوة دويلي وشو دعوة تخبير بكل تربيش ورطورور قولا من قول لما توجيخا بطارب زورنا بي أو بطارب التزبيد رسوائد بي أو بطارب نكمت عذاب بي بحسرة الاختيمات بي وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن عطين عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعنهم اجمعين الذين بدلوا نعمة الله كفرا استفسارات او جوابات کوم شوی و او مرحوم استاد شیخ شاه صاحب مرحوم هغه په رسالت لیکلی ده سمای موتا په هغه کې پښتو کې په اړه یو رساله لیکلې ده استفسارات په دغه نقطې ویلي دا مظهر زبراغه نن یو نه لږ کار وړاندې دوی علماء ته فکر استفسارات ورکړي دا دې کې ما سره مخامخ شوم ته نو ټول کتاب کې و خو نور مسله سره موتا کړل امام پر خزو کو ولې خام باس دي کړل نعرف استفسارات تبع مسألة ما غير خدشة زمان الذين بدلوا نعمة الله كفرا قال هم والله كفار قريش قال عمرو هم قريش ومحمد صلى الله عليه وسلم نعمة الله الذين يبدلوا نعمة الله كفرا هذا كسان شاهي بدل كله بشكر من نعمة الله تعالى شكرا عبد الله بن عباس بن جبال قسمت زنجلال كافرين بقريش مرادي قال عمرو ومن قريش فقريش آيات كلمة نعمة محمد صلى الله عليه وسلم نعمة الله بارك وتعالى نعمة تجبان نعمة شو نقطة قرآني وأما بنعمة ربك فحدث بنعمة ربك كريم خبروك ومن رب العالمين وعن مجالس بدون وبغى نعمة بخبر خبروك وبغى نعمة وبخبر شمالان وكازي لذلك جارة وستين الله شاكر زوال وأحلوا قومهم دار البوار ربنا نازلكم على دار البوار كشوا النار يوم بدر شوا أولد فرز بدر أغيث ورداخل زوال وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه قال سئل عن عائشة سبق تلقيه إنزل حدث يمزكي مزالك ونشاء سبحانه وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو اسامه عن هشام عن النبي قال سئل عند عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم اجمعين ان ابن عمر عائشه رضي الله عنها قران عبد الله بن عمر سبحانه ذكر شاهد ابو النبي صلى الله عليه وسلم خبر رفعتي مرفوعي فانه يتمر يعذب العذاب وركوي شي بقدر کې فسبب زجران اهل الذي قدروا جاري عائشه رضي الله عنها تعجب کو لجدار الله بن عمر سبحانه شيئا إنما قال رسول الله عليه السلام تسميه إنه لو أذب بخطيئته وذنبه بأمر تقتل خطيئه غلام وذنبه قال يهودي مرة خلق تجارين نبي السلام لغت عذاب وركوله يهودي مرتجاري وإنه لو يكون عليه الآن دين وتوزاري عبد الله بن عمر سبحانه بدل مسألة فهمك قالت وذلك مثل قوله أنا مثل الذي قال رسول الله عليه الصلاة والسلام به في نبي كريم عليه الصلاة والسلام قام على القليب وغتنا بعد وبره وبعد بشفير أعطاريه قتلا بغضا وبعديه جمد سوي ورطا قتل لو قتل بمعنى مقتول لك جرحات شرع عليكم معنى مجروح به من المشركين وقتلا مقتولين وكتراتوا فقال لهم أبيتهم وقال أرجو ورطوين الله يشبههم يسمعون ما يقول دينه وهذا الزواج
وإنما قال بذلك النبي صلى الله عليه وسلم إنهم الآن لا يعلمون بديت لا يسمعون جوركم لكن شرب لنا عملت عملت بالسماء المطاقة إلى نوى رست ابن هباب نور لكل جديد ورجوع كلنا هذا تختلف بيرون شكرا وفات شو ما بعد زيارة تراغلنا السفر المتكروني أبيض على قبر سنة خبري كريدي كستان وفات قتل بزاها زرمي بسبب ما بدوزي كتبير فريخي ما بطروني وي أما وزيطة توقف راغلي بمعنى وزيطة برطراغم چستا بجنازي وقت دمرتين بزاها زرمي دامار دا بزرانه تنزورتونه تباو تكنو بغن فهمي فخبر باني توشو ومن شعر الملك تاتا تلميذي كي والبخاري كي واش چې دا کشان دا غدوه ملګرو چې کله وزیرو چې چانه جدي بجدا شي او چې کله جدا شو نو ته باندې جدي کله وزیرو ضرور ته ضرورت په دوا د کټ ملګرو وزیر راغلی شو زما د ګمارم نو چې جدا شو جدا شو هغه زوال د سره ته لګي لکه د خوب لیدل نو کوم دې باقي باندې چې پریوري نو تاسو کله ته لګي اول څه اشعار او خبرو د خطاب کې بل د دې باندې سراوي روایت شوی دی چې ما من مسلم يمر على قبر يقين المسلم فيسلم عليه إلا رد الله عليه نورا فيرد عليه الصلاة أقول مسلمين نكره په اسلام ته نه فکر واقعا نشته مسلمان د تیر شي په قبر ضرور مسلمان او صلات واچي دا هغه ته واپس کیږي جواب ورته ورکړي دې دا د لیواني ځامن اول په څاروي کې کېږي چې په دې وي دې کنه دي او بیا ورور ورته کېدونه ورته چې تاسو ته نه چې مړ نه وړي نو تاسو سره د دې کې خو دا مړ قبر کې مسؤل ګرځي کنه ګرځيږي فرشته په تاسو کې نه کوي دا به ورسوال دی اوري کنه وړي ونه ته خو اوري کنه دا اوري نور ورته لار راځي چې دا ورته پیش کې زموږه نام بخاري باب وګوري چې باب یې په رسمي قرآن عالم بیا د باب لاندې ترجمه لاندې حدیث د انس بن مالک رضی الله عنه چې زمات یعنی زمات ګوري عبدو کړه او وتولى عن الاصحاب مختلف الفاظ راغلي انه ليسمع فرعا عالم صدر تاكيد راضي لا متاكد ان راضي جمله اسميه راضي فعل مضارع راضي خان خابي كبيان استمرار سره د مرد ژوندۍ د سپلوت چنګار आवाज موري ینه دا اول وزن کې اوري بیا نه وي اول وزن کې اوري د ورسته نه وي موجبه وزیبه د ټول کو سالمه د مرکز شو د تاسو د ظالمي کلی موجبه وزیبه لونی بچو په خبره نه پوي فما ولا ولا قوم لا يكادون يفقهون حديثا يا قولا فخبر باندې پوښي اجماع په حدیث د بخاری کې شته راغلي د نبی اسلام معجزه او معجزې سره اوري د معجزې د الله قدرت یا په الله په قدرت او د اوس د الله قدرت چلوږي نه دسي دا لونی میخا زوال وإنما قال إنهم الآن لا يعلمون أن ما كنت أقول لهم حق ثم قرأت إنك لا تسمع الموتى وما أنت بمسمع من في القبور يقول نبي سمع الموتى تعلق نشتا دلت دا تشبيه بعد عمل دلت موتانا مراد موت القلوب دي جند كافران كنا مراد ودا مبارك أول كده سمع الموتانا خلاف دا رست بيادة دا عمل من دا مولوني جدا دا سماع سكة ضرورية الطالوة مشهد شریف کی راضی کنه اگر آخری ایام دی اقال صلاة و سلام چه وفات شو ادام و زیارت تا ورطلا اگر آخری ایام دی نه کاری مرکی موضوع کا سوی وقا پنکه کا او کی نکل تا روائے نه کی رخصتو شو تل چه دی اقال سلام وفات شو ادام چه ورطلا نکولی مخبتن نشو زیارت تا او چه بیا سبیل ازبان سب وفات شو رأي سربت ندفن شو نغزور ہے اکبر نبطلا او چې حضرت عمر څنګه سره دفن شو نو بیا باندې اطراف او انا مشدوده علیه سیاس بیا نظام باندې کپڑے تړلې نو په پټکر او پټ پټ ورتلا وایي د وجه حضرت عمر سره چې دا پردې سره دی د سره ما سره شته نو ته څنګه هغه ورو په میدان پایلا چې دا ورو تکي نو معتزله هغه په نقل مقابله کې وکړي یو دې ښه کړي نو دې فکراتو کې معتزله هغه څه خو د دومره خور په نشو پټولې د دومره خور لاندې وګړه نو دا ستاسو کلمې د لک پرونه د نړۍ په ټوټه پټه په دې د معتزله په چې ته یو چې استقبال او قبله او استقبال د قبله د دوه غو د کې باندې په نظر څه
که عمرانات دي که فیافو سهارا دي شار ازمکی دو کنا ببادیان دي استقبال الاستقبال تدوار کی مکروه تحریمی دي لکه دې د ترک تعظیم د بیت شریف راځي په خبره باندې پوهېږي که نه دا دومره آبادي دا دومره ملکونه ونې غونې دا د پاتروم دا پاخه چې چپس دیوالونه د مرګرو په دې کې دومره ته استقبال ورته دیې کې باندې وږي دا په تا نشي پټولی پوه شو او چې بیت الله ته مخالف ولاړې به لرې لږ به چورې مخالف ورته ودرېږه په دې به دې نه نو څخه استعمال ده که نه چې دا دومره ونې د بادیانې دا به ته نشي پټولی پاترون کې دومره د بادیانو په لږ زره بادیانو د غرونو نه ورخوا ته استقبال کې د بیت الله نه نه پټېږي او مخالف ورته دا ورکوي د ټیکرې لږ به چورې ورته ولاړې چې دا ورته پټېږي دا به د دې نه ده فما جوابك أيها الإشاعتي فهو جوابنا وليس معه جواب ومعناه جواب آخر خبر ما نتاجي نذكر ذلك إن شاء الله تعالى في ميدان المناظرة وفإن جاء هذا الغبي وبه قال حدثنا عثمان قال حدثنا عبدة عن هشام عن أبيه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال وقف ما بس الجواب موجودين من الناس وحضور لس قال في جواب كسر درجة هذا جواب والله بالله ثم كلا كلمة التعليم ومولى أستاذنا ربي ولم يكن كتاب كي ويقول أثر سرنا في ذكر على قراءة فدي في ذكر لا تجد استقبال مسائل تورها فدر ذكرات القوش شو ده جواب ماذا بدل ما خطل خواري سره په فضل د وکاله په بای قاشو او د زبردست جواب دی مسکت جواب دی خو ته باندې جواب وبه قال حدثني عثمان قال حدثنا عبدة عن هشام عن أبيه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال وقف النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم على قليب بدر فقال هل وجدتم ما وعد ربكم حقا ثم إنهم الآن يسمعون ما أقول لهم فذكر لعائشة فقالت إنما قال النبي صلى الله عليه وسلم إنهم الآن لا يعلمون أن الذي كنت أقول لهم هو الحق ثم قرأت إنك لا تسمع الموتى قرأت إنك لا تسمع الموتى حتى قرأت الآية